والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد مبارك درسنا دا سلسلة دا الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر روانا والله سبحانه وتعالى دي دا مرقب بوري منك دا توحيد سر تللي ساتي. آخرني درس کې مونږ باب بیان کړو چې مؤلف رحم الله راوړی دی، او هغه د لا اله الا الله وضاحت او تفسیر چې لا اله الا الله څه ته وایي. وجه د هغې دلی چې د هغې نه مخکې دا خبره ذکر کړې وه چې ته کله توحید وپېژنې د هغې طرف ته به دعوت ورکې، نو بیا تفصیل شروع کړو د توحید او د کلمې د لا اله الا الله. نن چې به کوم باب شروع کوو او نوی موضوع، هغه مؤلف رحم الله باب راوړی دی، باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء او دفعه. وی په شرک کې دام راځي، دا باب یې دې لپاره اخلو دی، په شرک کې دام راځي کړه په لاس کول یا کړی پلس کول، والخیط او تار ونحوهما وغیره د دې پشان نور، لرفع البلاء د مصیبت د ختمولو د پاره، او دفعه یا د هغې د منع کولو د پاره. تفصیل خو به انشاء الله دې باب کوو، خو دلته دا خبر واضح کړه په دې باب کې د دې عنوان سره چې دا کار شرکی کار دی، چې یو سړی په لاس باندې تار یا په مرۍ کې په غاړه کې تار، په لاس باندې کړه په لاس کې، د دې دپاره چې د مصیبت پې اوچت کما، د مرض پې ختم شي، یا د هغې د منع کولو لپاره. مصیبت لا راغلی نه دی، خو د مخکې نه دا استعمال کړو د لپاره چې د مصیبت را نه شي، وي دام شرک دی. څه وجه ده چې د دغه خبرې نه بعد، د لا اله الا الله د وضاحت نه بعد دا باب راوړو؟ نو جواب دا دی چې تا ته وي دا چې کوم کارونه دي دا د لا اله الا الله سره ټکراو خوري. نو چې کله ته لا اله الا الله ووایې، ګواهي دې ورکړه د لا اله الا الله او توحید دې ومنو، نو بیا به د دې کارونو نه ځان لرې ساتي چې دا په شرک کې راځي. او دا هغه موضوع ده چې هر مسلمان ته یې ډېر ضرورت دی، خو خصوصا زموږ خلکو ته بیا ډېر زیات ضرورت دی. ویدیز کوو چې دا شرک دی، نو کیدی شي چې شرک اکبر یې او کیدی شي شرک اصغر شي. دا مسلې تفصیل به مخکې تیر کړی. اوس یو سړی دی، یو تار یې لاس ته اچولی دی او د هغې سره عقیده ده، نو ډایرکټ فتوا څوک نشي لګولی چې دا شرک اکبر دی که شرک اصغر دی. که دی وایي چې دا تار او دا څه چې زه استعمالوم دا د دې لپاره دی چې دا یو سبب دی الله د دې د لاسه زما دا مرض ختموي، یا دې د لاسه به زما حفاظت کوي، نو دا شرک اصغر دی، هغه شرک نه دی چې دی به کفر ته وځي. وجه دا ده چې دی یو داسې سبب اختیار کړی دی چې هغه شریعت سبب نه دی ګرځولی، او نه هغه اسبابو کې دی چې شریعت ته هغه اجازت ورکړی. اسباب په دوه قسمه، یو ته شرعي ویل کیږي بل ته قدري. شرعي هغه چې شریعت ویلي وي ته دا کار وکړه دا به داسې وشي، دا سبب شو، قرآن او حدیث کې راغلی. یو هغه قدري چې یعنی په تجربې سره خلکو معلوم کړی چې ته دا کار وکړې نو داسې به کیږي. لکه مثال، یو سړی دی خېټه سخته ده، د دې خېټې نرمولو لپاره دې څه وخوري؟ بیا خلک تجربه بیانوي، وایي چې ته دا کار وکړې دا کار وکړې دا کار وکړې. دا اوس تجربه ده،
یو سبب دی، جایز سبب دی. خود دیسی سبب گرزول چه اگر نه شریعت خواله دی، نه شرعی سبب دی، نه قدری دی، خلقو با تجربه کی دی، تا پا شرک اصغر کی رازی. اس غاڑی تا تارا چول او پلاس وانی کڑا پلاس کول او دخش مرد تا سشه ترل یا دا کور دروازی تا سشه زورندول یا گاڑی تا سشه زورندول شرعی سبب خونه دی، شرعیت خونه نی ده خونه. نو قدریم نده، ده سنگ ده تجربه خبره هم نده چه خلق وی دیسی او که دیسی بوشی. زکه ده با شرک اصغر که رازی، ها کل نه کل ده با شرک اکبر که مراتلش. او اغا دیسی چی کل دا انسان دا عقیده و ساتی چی بی عینیه دا شیز ما حفاظت کی بی شرک اکبر شو. کوسی و سلیه دی تاویزی پا غاره کلی و تاویز دا مسلم انشاءاللہ نن تفصیلن بینو که اللہ سبحانه وتعالی توفیق راکو. یو سلیه دی تاویزی پا غاره کلی و دا تاویز ولی و دا تاویز ما روخ صحت راکی یا دا تاویز ما بچکی دا مصیبتونو نا دا شرک اکبر شو. وجه داره چی دا تاویز شریک کو دا چا سرا دا اللہ سبحانه وتعالی سرا حفاظت کون که مصیبت لری کون که دا رب العالمین دی. نو داوی تاویزم دا کار که نو دا شرک اکبر شو. تا فایده دا ساتهی چی دی قسم حالاتو که با داریک فتوه بچانه لگوی گوره فرق بمعلومه چی دے سوئی که دے وی چی دا سبب دے اللہ بمال شفارہ کئی نو منگو دا شرک اصغر دے. وجہ دا چی دا سبب چی کم دا گرزولے دا سا سبب ندے، نا شریعت خولے، نا شرعی دے، نا قدری دے، نا دا خلقو تجربو کی دا معلوم کرے. که دے وی چی نا پخپل دا شیدہ کار کئی دا کم چی زغوانم نو بے دا کم شرک شو، دا شرک اکبر شو، ذکر چی بید اللہ سر شریک کو. مؤلف رحمه اللہ پہ دی باب کی یو آیت روڑے دو یو سو حدیثونا او دا باب او دا حدیثونا دا آیتونا کم سے کم دا دی ترجمہ بکار دا جہر مسلمان تا یاد ہے. ذکر چی دا آغا کارون دی چی زمانگ پہ ملک کی، زمانگ پہ علاقو کی، زمانگ پہ معاشرہ کی تیزے پہ زیبئی نے دا غید رد کولو دا پارا کتر چا سر خبر که ناغا بتا توی چی دیمان سر دلیل لی و دا غزی کی بیچی کل انسان سر علم نینو ارمانو کی دا علم مسئلہ صحیح بیانی خو ثابتولی نش، مسئلہ صحیح بیانی خو ثابتولی نش. نو اکثر دا دیرو خلقو پا مخ کی عوام خودی تا نو گوری چی دا مسئلہ دا حق بیانی کسنگا، عوام دیتا گوری چی سوک چالا کرے سوک خبر کئی و دا خبر صحیح دا مخامق سلطو ثابتی که دی ثابتو بلی نشی. او کلنا کلب اللہ سبحانه وتعالی استاد زہن پہ او مسئلہ باندی کولاو کی اگر دلیل با اتمالومی غٹ نہ غٹ انسان با بیتر آگئی رکی. وقتی ما زگر منزن بعد یو ملگر ملاو شو اگر خبر کولا چیو یو علیم لگیاو یا اگر داوی درس نباد یا با درس کی شرف الیدین مخ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کولو پا آخری عمر کی بیا پری خو دیو نگور دلی درسون و برکت ناغوی چی موت دا خبر وکڑاو درس کیا ورے دلیو صرف ترجمه انسان یاد کی منگ داراو چی تراشیو جو لازم دا نس دا حدیث یاد کے سنگ چی دے پارا بیک دا خوچت مقام دی چا اللہ چاہتا نصیب کی ذالک فضل اللہ یعطیه من یشا کم سے کم انسان تا اگر معنی خویا دے گا دیسی و حدیث تی و اماو تی چی مالک ابن الحویریت رضی اللہ عنہ کشر صحابی نووی جو آخری وقت در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلکل آخری پنہ ہم لسم کالک ویاو و اماو تی چی اگوی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم رفلیدین کلی نتسنگوی چی مرک نجدی پری خودی نمولای پر آگیر کو و دا غصه دا وطول ارناو زیاد سوگویم برکت تسو دا علم او دا دلیل دا یادولو
دلیل وته معلوم خپل خبره وکړه اوس دته دا پته ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی پرېښو دي خو د سره څه دلیل نشته نه که دا کس ورته مخامخ وي ټولو به مخکې څه دلیل دی سره رښتي به دې خبره دې بیا غریب ګډوډ شي نو دا آیتونه چې کوم موږ بیانو او حدیثونه د دې ترجمه کم سه کم یادول پکاري اولنې آیت پی دا راوړی دی الله سبحانه وتعالى په قرآن کې وایي په سورة الزمر کې قل افرأيتم ما تدعون من دون الله اے پیغمبر اوه دې مشرکانو ته اوخی ماته یا اوهی ماته د هغه معبودانو په باره کې چې تاسو ورته د الله نه علاوه چغې وهئ إن أرادني الله بالضر كشرت الله سبحانه وتعالى ما تس زرر رسول ولي زرر ترورسي سنقصان رورسي مصيبة رمان رولي هل هن كاشفات ضره نو آي استاسو دغ معبودان بزمان دا مصيبة لريكي كم شالله روستي أو أرادني برحمة او کچرت الله په ما باندې یو رحم وکړي نعمت را لراکي هل هن ممسکات رحمته نو آیا دا معبودان چې تاسو د الله نه علاوني ولي دي دوی به دا رحمت منه کي قل حسبي الله اے پیغمبر دې خلکو ته ووایه چې الله زما دپاره کافي دی علیه یتوکل المتوکلون علیه یتوکل المتوکلون او په الله باندې دې توکل وکي توکل کوونکي دې آیت ته دې وضاحت نه مخکې یو اهمه خبره هغه ده چې مؤلف رحمه الله په دې باب په دې عنوان کې دا وایي کړه په لاس کول یا تار استعمالول لرفع البلاء د مصیبت ته اوچتولو دپاره او دفعه یا د مصیبت ته منع کولو دپاره دا دوه حالات دي نو په دې خبرو کې بولک سوچ وکي یو د مصیبت ته اوچتولو لپاره بل د مصیبت ته منع کولو لپاره دواړو کې فرق دی ا فرق دې سي دی یو سړی دی په هغه باندې مصیبت راغی مصیبت چې به کله راغی نو بیا دا قسمه شینه استعمالول د دې لپاره چې کوم مصیبت چې راغلی دا ختم شي نو دا یو قسم دی بل هغه دی چې مصیبت بله راغلی نه دی خو د مخکې نه داسې څه استعمالوي چې دا مصیبت رانشي مثال سره خبره واضح یو سړی دی ګاډی ته د سپي اډوکې جوړن کړی کوي دي چې کنه کوي ګاډی ته د ماشوم پیزار جوړن کړی یا دروازې مخې ته څه شی جوړن کړی ولې چې څوک مې نظر نه کړي د مصیبت را نشي د اوس مصیبت منع کولو لپاره دا کوي دویم هغه دی مصیبت پرې راغلی دی تعویز یې غاړې ته اچولی دی چې دا مصیبت څه شي ختم شي د دواړه په شرک کې واقع دي سره دغه تفصیل چې هغه بیا ځان له تفصیل چې شرک اکبر دی او که شرک اصغر دی خو بنیادي خبره دا ده چې دا قسم کارونه په شرک اصغر کې راځي غالبا الا دا چې عقیده وساتي چ بالکل دیم دا کار کین بیا دا شرک اکبر شو ها دوانه به شرک واقع دی خو کم یو پدې کې ډیر گمراه دی ولی بل څه جواب ایتم دا وی چې دا به ډیر گمراه دی او دا بل دا مصیبت چې راغلی څنګه یعنی دا دویم چې خطرناک دی که دغه ښه دغه همدغه جواب دی بارك الله فيكم چې دغه یو پکې زیات د دې په عقیده کې زیات خوبث دی
دا کم سړی چې مصیبت لاره غلې نه دی او دا غي د پاره دي چې شرکی اعمال کوي چې دا مصیبت په دفع شي. ګوره دفع کی او لری کولو کې فرق ته ګوره. لری کول اله کیږي چې مصیبت راشي، او دفع کول دی ته وي منع کول چې نه راځي. نو په دله مصیبت راغلی نه دی او دسې عقیدې ساتي، هغه بل باندې مصیبت راغلی دی نو بیا د عقیدې ساتي. دواړه په شرک کې واقع دي، خو په دواړو کې زیات ګمراه دغه دی دا چې د مخکې نه سي شینه زوړن کړي دي، ګاډي ته، کور ته، ځان ته، ماشومانانو ته، څارو ته، کاروبار ته، دوکان ته، د دې دپاره چې مصیبت پرې را نه شي، دا زیات ګمراه دی. او دا یو اهمه فایده ده ساتي ځان سره. خو بیا راځو دغه آیت له څومره واضح آیت دی، ځکه په دې باندې څوک پوه نه شو نو پوه شي چې د ده په زړه باندې الله مهر لګولی. څومره واضح، اے مشرکانو، اے قبر پرستو، اے تاویزونو والو، اے چرلو والو، اے تارونو والو، بنگړو والو، هر قسم شی چې استعمالوي، که چېرته مصیبت را ورسي ستاسو دا شینه دا معبودان چې تاسو د الله نه له وجو کړي دا به د مصیبت لرې کړي. که الله په ما باندې سره هم کوي وایي دوی به یې منع کړي؟ جواب واضح دی چې نشي. او دغه دې خبرې نه مخکې په دې سورة الزمر کې دې آیت کې الله سبحانه وتعالی سوي ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض، اے پیغمبر دې مشرکانو نه تپوسو کې ځمکه او اسمان چا پیدا کړی دي؟ دوی به څه وایي؟ الله پیدا کړی. ليقولن الله، الله پیدا کړی. خلو چې الله پیدا کړی دي نو بیا خو د دغه الله بندګي پکار ده، نو بیا څه کوي چې دی په دې شنو باندې معقیده ده؟ دا آیت هلته ولې راوړی؟ د دې دپاره راوړی دی چې وګوره د مشرکانو د باطل معبودان نه مصیبت لري کولای شي، نه د الله یو رحمت او نعمت بندولای شي. نو بیا اے مسلمانه، دا عقیده بیا ته څنګه ساتي چې یو تور تار دې غاړې ته اچولی دی، یو چیرله باندې دې عقیده ده، په تاویز دې عقیده جوړه کړې ده، په بنګړي دې عقیده جوړه کړې ده، په هډوکي دې عقیده جوړه کړې ده؟ ناشنا خبره شو. هغه کم چیزی بود تا سجده لگی، بود تا خو بود تا معبود وی کنه، بود تا سوی اغاو تا معبود وی دا زمان اله ده، دا تاویزی چی پا غاره کنه ده بنگره ده خو تا معبود نوی کنه. نو چی آغا معبود سنی چی کول آغا باطل نستا دا بنگره و تاویز و طور چی لب سوی کی. خو چی کنه ده انسان عقل کار پریدی او زره زره رونشی، اهم شی آغا زره ده. ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه د توحید درسونه یو څو مخکې موږ سلسلهوار کړي وو، او د مشرکینو د شبهاتو جوابونه موږ ورکول. په هغې کې ما دا خبره تاسو ته کړې وه چې موږ ته نږدې ملک انډیا دی، انډیا د هغوی هغه هندوانو ته وګورئ، ښه تعلیم یافته خلک دي، اکثر په کې تعلیمونه کړي دي، ښه ډېر ډېر ډاکټر به وي، انجینیر به وي، ساینسدان به وي، بوت ته به سجده لګوي. اوس دې په دې باندې پوه شوی دی چې مزایل به څنګه جوړې، څومره د سوچ کار دی، څومره ګران کار دی. دې په دې خبر باندې پوه شوی دی چې فضا ته به څنګه الوځي او ځي به، څومره ګران کار دی. دې په دې پوه دی چې د انسان د زړه وال بند شي نو دا به څنګه د دې اپریشن کې د زړه به تېره وباسي څنګه، څومره ګران کار دی. خو دا لا په دې نه دی پوه چې یو ګټه تا جوړه کړې ده او ته ورته پروت وي، نو دا څومره ښه مخلتوب دی. شکر وباسي چې الله پې ستاسو د عقلونه کولو کړي دي. زمونږ یو عام مسلمان جاهل امپړ چې نه څه لیکلی شي نه څه ویلی شي، د هغه په دې باندې ذهن کولاو دی چې یو بوت ما جوړ کړو په خپلو لاسونو باندې، یو سړی ما خښ کړو په خاورو کې مې کېښودو، بیا سبا له زه درته ولاړ یم. دا د کوم ځای هغه عقل شو؟ زه دا خبرې خو پرېږده چې الله سوي، د الله پیغمبر سوي. په انډیا کې
یوازې د بوت عبادت نه کی د غوا عبادت کوي. دا انجینیر سب دا ډاکټر سب دا سائنسدان سب او دا سیاستدان سب لاړ شي د غوا مچاز اسکي د عقل چرته دی. په انډیا کې د منګکانو عبادت کیږي د منګک عبادت هم هلته کیږي. ما په خپلو ویډیو لیدلې ما په خپلو سترګو لیدلې یو ځای جوړ کړی مندر جوړ کړی پای کې ډېر شی منګکان دي دا خلک راځي سجدې ورته لګوي. په انډیا کې د شادو عبادت کیږي د شادو عبادت کیږي. دا کم مالداری چې الله موږ لره کړې د دې موږ سره احساس نشتی څومره پاک دین څومره ښکلی دین او عقل الله زموږ په دې خبره باندې کول او کړی هغوی سره د دې تعلیمونو په دې خبره لا نه دي رسېدلي. خبره مې دې پورې راواغسته چې دغه معبودان چې دوی ورته معبودان وایي هغه څه نشي کولی نو پاتې ستا د تار او چړله او هډوکي دا به څه وکړي. الله سبحانه وتعالی دي هغه انسانانو ته چې په دې خبره باندې عقل نه دی خلاص شوی الله دې به د هغوی عقل خلاص کړي. الله سبحانه وتعالی هغه ټولو ته هدایت نصیب کړي. او دا صرف دا نه چې موږ وایو چې یعنی د غیر مسلمه په دې باندې عقل نه خلاص د مسلمانانو ټول نه دا موږ چې اوس د کومو بر شروع کړی دی د مسلمانان دي کافران دي مسلمانانو خبره کوو نام نهاد مسلمانان چې عقیده نه پیژني د هغې نه بعد یې حدیث راوړی دی وعن عمران بن حسین رضی الله عنهما. عمران بن حسین دا صحابی دی او دا صحابی زوی دی. عمران هم صحابی دی او حسین لارم صحابی دی. دا خیبر پا کال بانی دی مسلمان شه و پا کم کال چی دا خیبر دا واقعا راغلی و او دو سو پنزوستم هجری کی عفوان دو پنزوستم هجری کی بصری پا خار کی وفات شوی دی. دا ناشنا روایت تی دیتا غوکی دی ویچی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رأى رجلا یو پیر یو سڑے ولیدو قدر سڑے ونی ویچی سوک دی نومی پا وانغستنو پا نوم مالو مولو کی فائدہ فائدشتی نیشتی فائدہ اصل دا دا سړی چې ولې د سکړي رسول صلی الله علیه وسلم دا اصلي خبره ده. کله معلوم شي کله معلوم نشي. راى رجلا یو سړی ولیدو فی یده حلقه من صفر او دا غب الاس باندې یو کړو د زیړو کړه په لاس کې. رسول صلی اللہ علیہ وسلم وطی ما هذه دسی شده سوال پا یوسو قسم ہے کہ کلنا کل انسان سوال کی دا دید پارا چی معلوماتو کی دسی شده رو را یعنی ما تو ہوا ہے دسی شده ما بی پوک کل دا انکار دا پارا دید استفہام انکاری ہوئی انکار کو دسی شده دو زن پوک کول باری انکار کئی کل تا کور تا ننوزی وړو سره ښځې سره خبره کوي نو ستا سوال به یو څو قسم کور کې یو ناشنا کار شوی دی نو ته دغه مخ نه او دغه حرکاتو نه هم پته لګي چې دې کوم سوال کوي دا تاسو څه کړي دې نه معلومیږي دې ځان پوه کول غواړي خا چې دې دا تاسو څه کړي د دې څه مطلب شو انکار کوي غوسه دی چې دا د کولو کار دی کوم چې تاسو کړی دیز کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه نه ځان په دې نه پوه کوي چې ته ما د تفصیل بیان که دې کې تفصیل ته ضرورت نشته دې کې تفصیل ته ضرورت نشته چې را کار ستا ناروا دی خو دا دې څه کړي دي وایي
اغوی من الواهنه یا رسول الله دی بیماری دلس واهنه من الواهنه په دې کې هغه ته دا خبر وکړه چې دا واهنه یو بیماری ده چې په ده باندې راغلې ده. بیا علما ورته دې تفسیر کړی چې دا کومه بیماری ده، په دې مټ باندې بازوی راځي، بازوی په لاس باندې راځي، بازوی صرف په سړو راځي، په ښځه باندې نه راځي. الغرض ده یو قسمه بیماری ده چې ده ته تکلیف ده. اهم شی دا دی چې ده ته څه دی؟ تکلیف دی. دغه تکلیف د ختمولو دپاره ده دا کړه په لاس کړې ده د زیړو. رسول صلى الله عليه وسلم انزعها فقال انزعها غزارك وي ويش لوا ماتيك فإنها لا تزيدك إلا وهنا. دابا دي قولي دابي ماري خديرك دابا دي دابي ماري سكي خديرك فإنك وكسوما خطرناك خبرة فإنك لو مت که چرته ته مړ شوې وهی علیک او دا په تا باندې وده کړه په دې حال کې مړ شوې ما افلحت ابدا هېڅ چرته به هم کامیاب نشي. رواه احمد دا حدیث امام احمد ابن حنبل رحم الله راوړی. یو روایت کې ورسره دا راځي امام ابن حبان رحم الله راوړی دی فانک ان تمت وهی علیک لانی کته چې ته مړ شوې او دا کړه په تا باندې وستا په دې لاس او په دې مټ باندې وا وکیلت الیها الله به دې ته وسپاري چې زه صحیح د مذاخرت کې بیا دا کړه پوه شو ته پوه شو. دې حدیث کې ډېرې مسلې دي. اولنۍ مسله دې کې دا شوه چې کله ته یو غلط کار وینې نو ډایرکټ په هغې باندې رد نه کې، اول به معلومات وکړي، اول به څه وکړي؟ معلومات وکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډایرکټ هغه ته ونوي چې دا کړه لري کوي ورته، اول یې ورته څه ووي؟ داسې دي. هغه جواب وکړو من الواهنه بیماری دلس کې دي چې ته په یو شي باندې یو شان ګمان وکړې او هغه بل شی دی. یو سړی دی تا ولیدو په لاس باندې بنګړې په لاس کړې، ډایرکټ ته ووایي چې دا خو شرک کړی درکې دا بنګړې. نو کېدی شي ده د بنګړې د ډول دپاره اچولې، اگر که د سړي دپاره دم حرام دی خو فرق دی په دې کې او په هغې کې. دا خو د ګناه کار دی، خو شرک ته خو نه رسي کنه، هغه شرک دی. معلومات وکول نو د دې بعضو مسلمانانو دا غلطي ده چې کله چاته نصیحت کوي یا یو غلط کار نه منع کول غواړي ډایرکټ خبره به شروع کړي. دا نه معلومه چې دا سړی اول خو د سړي نه خو دا معلومات وکړم که چې دا څه دپاره دي. یو ماشوم ته ولیدو زه وبله خو کې اکثر د ماشوم ته د خایست پارا الک وی خود خایست پارا او د بنگړې په لاس کې او په خپلې پیله له به ول ورک ماشوم ته په لاس باندې چولې چې کړه وړي ته ماشوم وړي مسته د دې پلار ته د خبر کول واړي او د دې منکرې زاله کول واړي. نو تا ول ته پوښ کوي داسې شي ابر تفصیل بیان کوي وی چې دا خو دې لپاره چې د ماشوم نظر نه شي بیا رد وکړه په دې خبره باندې دې مناسب خبره وسره هغه وینه دې لپاره بیا پې م رد وکړه بیا به څنګه رد کړې چې دا هلک دی هلکانو سره دا قسمه خبرې ښه نه دي. نو دا جدا مسله ده ښه نه دي او هغه جدا مسله خو شرک مسله ده. نو دا دې حدیث نه یوه فایده راووته. دویمه دې حدیث نه دا فایده راووته چې کله انکار د منکر کوي نو د هغې درې درجې دي. اول په څه باندې؟ په لاس، دویم په ژبه، درېیم په زړه سره. یو ځای کې تا غلط کار ولیدو د لاس طاقت تشتي دا به په لاس منع کوې. لاس طاقت ژبه به استعمالوې، ژبه دې نه استعمالېږي
زړه باندې دا کار به بد ګڼي، دا ځای به ورته پرېږدي. او دا واوري پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی، او وی د دینه اخوه د شړشم او دانې امر ایمان هم میشتي. تا ولی دو چې یو سړی دی مثال نشه کوي، ته د علاقې مشر د ملک مشر یو حکومتي محکمه او اداره کې د لاس طاقت تشتي، دا سړی به ته په لاس باندې منع کوي، په زور به منع کوي. یا په کور کې ته پلاری ته مشر ورورې، ستا د لاس طاقت رسي. ته خاونې، ستا د لاس طاقت رسي، ته به دا په لاس منع کوي. وي د لاس طاقت زما نه رسي، به دویمې درجې ته راواړه، په ژبه باندې ووایې. دا به ورته ووایې کنه چې دا کار څه دی، غلط دی. ګورې یو سړی زما د دې طاقت هم نشتی، څه نشم ویلی. کله نا کله داسې هم شي چې انسان دغه درجې پورې کمزوری شي، نو بیا په زړه کې د دې ګناه سره به بغض ساتي، د دې سړي سره به بغض ساتي. دا سړی به هم پرېږدي، دا ځای به ورته هم پرېږدي. او که دا دې ونه کړو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي: ویل دینه اخوه د شړشم او دانې امر ایمان هم نشتی په زړه کې. زه کله نا کله دې ملګرو ته دا خبره کوم چې مونږ یعنی نن سبا د فتنو په دې دور کې د ایمان هم انتهایي کمزوری شوی دی، خصم کمزوری شوی لږ نه دی. وجه دا ده چې زموږ په مخ کې ګناهونه کېږي، مونږ د سره به پروا نشتی. ها د دنیا د پاره مونږ د یو بل سره جګړې هم کوو، بغض هم کوو، ځایم پرېږدو، هر څه کوو، خو د دینی مسله راشي نو بیا مړه اوس څه وکړو نو چې نه پوهېږي. نه نو دلته دا فایده ده ساتي چې دا درجې دي. ښه، بله مسله درېمه. ګوره دا مسله دومره اهمه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دا ونه وي چې ته لرې که داسې ورته ووي، نه، انزعها غزارك ماتك ويشكوا. خبر دا عقيدة سر تعلق ساتي، قلت نرمي نشريك دا عقيدة دا بنيادي مسألة. بدي خبري تقول وي دا بستا دا كم زورتي أخلي ركي أخو داوي كان يوم دا کله چې پلاس کړی دی یا بنګړی د مې دیره لپاره چولی دی چې د کمزورتیا مې ختم شي. پیغمبر ورته وایي کمزورتیا به دې ښه ډېره شي. څنګه به ډېره شي؟ کمزورتیا به ستا په نفس کې دننه راشي او کېدی شي په جسم کې هم راشي. وجه دا ده چې کله د یو انسان په یو مخلوق باندې اعتماد جوړ شو، نو اعتماد یې کمزوری شو په الله باندې. اعتماد یې کمزوری شو په څه باندې؟ الله باندې. دا ځان له کمزورتیا ده. او کله دسي چې دا دې په ځان باندې اچولی، لکه اوس یو سړی د وریاذ بالله تعویذ یې په غاړه اچولی. ګوره دې اهمې نقطې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هسې نه دي ویلي چې دا به ستا د کمزورتیا ښه ډېری. یو سړی دې تعویذ یې غاړې ته اچولی او یو ځي کې جنګ راغی، ده ته پکې چوي چې تم دې جنګ کې شریک شي. نو ده خو به تعویذ باندې څه دی؟ عقیده ده، یقین ده چې دا تعویذ ما چولی نو په دې جنګ کې بری مومم او ماته څوک څه نشي ویلی، نقصان نشي رسولی. دا تعویذ ته لرې که غټ پټ سړی دی، ځوان دی، ښه تکړه دی، ښه زورور دی، ښه غټ بدن دی، دا تعویذ ته لرې که په داسې یره راشي. څومره ناشنا خبره پیغمبر کړې وي، دا به دې ښه کمزوری کړي. څومره دې کمزوری کړو، اصل تعویذ ته پرېږدې کمزوری شو. ته په زړه کې اوسې یره دی چې یره هغه دغه نشتی، او دغه ځان ته سم لکه ټمبه مې تړلی و که نه، اوس تا به څه کي هغه دغه نشتی لکه کمزورتیا به لږ کمه کړه که ډېره یې کړه، ښه یې ولا ډېره کړه، کمزورتیا ولا ښه ډېره کړه، فایده ولا ور نکړه، نقصان ولا خبر کو. نو د دې نفس بیا بس دقه خبرو سره وتړلی شي.
ځکه یو کس ما سره ملاو شو ډېره مخکېنۍ خبره ده، درې څلور کاله به کېږي، او د هغه دې غاړې ته یو تاویز پروت و، سم تاسو ته پروت و پوره. هغه تاویز ما د هغه نه روجه و مازدیګر درس و، او بیا چې درس بعد زه راووتم لاره کې ما سره ملاو شو، نو هغه تاویز ما د هغه نه ما داسې شیشه اچولی ده نه یې وی چې څه وجه ده. بیا به ورته ما وویل تفصیل وکړي، نو دا راته هغه رالېږلی چې لږ کار مرد دې لږي کلي نه رالېږلی چې لږه کار دې لږي او بېروزګاري د باندې نه راځي. ما حالات څه دي؟ ویله شوې میاشته بېروزګاره پروت یې، نو ما خو په خپله چاته پته ورېدومه ساده بېدوم غاړې دا چې ولې یوه دوی ما یې راکړه ما راته وش نه یې راکړو. ما چې ما درک کولا وی هغه په دې کولاوالو یریدو چې دا زه کولاو کوم نو د سینه د دې کولاوهلو په ما باندې به سبلا راځي. بیا ما ورته وویل زه کولاومه ته دې بېغمه شي، هغه تعویز به ما په دې چابۍ باندې ولا هغه تار پرېږو، او چې ما پرېږو زه درته په الله قسم خورم په هغه داسې خوله راماته وه داسې خوله چې بس ته دې پرې کېدو دېخو تباه دېخو چې ما د ځان سره تباه نه کي چې دا به ګوره څه کي. ګوره د پیغمبر د الفاظو ته فانها لا تزیدک الا وهنا، دا ګوره ستا کمزورتیاوې ختمی نه ښې دله ډېری څومره ناشنا خبره یې کړې. نو د کومو خلکو چې له دې قیسو سره تعلق یې کړي او دارې ته لرې کړي بس د دوی هغه یره او هغه سوچ او فکر هغه خټ شي. بله خبره دا ده دې همیشه کمزورې دی، دا مې یو فایده ده. لکه اوس یو سړی دی 24 ګنټې د ده غاړې ته تاویز پروت په لاس یې بنګړی، نو دې همیشه کمزورې دی، همیشه څه دی کمزورې دی، بیمار دی، په مصیبت کې دی. نو دا ستا هغه کمزورتیا او مصیبت کمی نه بلکې خیر د ډېرې کېدی شي ته په وهم کې م واچي او لیونۍ دې م کي. کله دې انسان ته کله دې درجې ته د انسان راورسي چې لیونۍ تې بالکل جوړ کړي، بالکل لیونۍ کې په دې سوچونو او فکرونو کې. به دې خبرې ته وګوري، دا ډېره د سوچ خبره ده. وي که چېرته ته مړ شوې او دا بنګړی ستا په لاس و کامیاب به نه شوې، نو مړ دی دې خو مړ شو، نو څه شي د کامیابۍ د کوم ځای دی؟ آخرت کې به کامیاب نشي. مړ شوی کامیاب نشوي، د آخرت کامیابی دنه لاړه. نو چې د آخرت کامیابی دنه لاړه نو پاتې دې سره څه شو؟ هغه بل حدیث وي که څه ته ما هغه بل روایت بیان کړو، وي که ته مړ شو دا په تا باندې وه وکیل ته الیه الله به دې ته واله کړي، اوس په قبر کې به څه کېږي؟ او په قبر کې چې کوم حالات چې موږ ضرورت لرو هلته چاته الله سبحانه وتعالی ته الله رحم او کرم ته، او دا سړی الله والا کړی دی دغه بنګړي ته دغه تار ته دغه چیلې ته دغه تاویز ته څومره ډېر تباهي ده. په آخرت کې خلک ولاړ دي، پیغمبران د الله سره خبرې نشي کولی، پیغمبران چې الله حساب کتاب شروع کړي دومره سخت موقف دی، او په دې موقف کې الله د ته وویل چې زه صحیح ده زه دغه شي پسې چې تا استعمالو هغه دې وستا بچ کې زه. په دې کې یوه اهمه خبره چې اعتبار آخري خاتمې لري، اعتبار آخري خاتمې لري. څنګه وي؟ فإنك لو مت وهي عليك، که ته چېرته مړ شوې او دا دې عقیده وه، یعنی آخري خبرې له اعتبار دی. بار بار زه تاسو دا وایم چې کوشش دا کوي چې آخر خاتمه برابر شي. وسنی حال ته او تیر شوي حالاتو باندې مه خوشحالېږه. اخو یو وخت تیر شو ته دینداره وي، خو داسې م کېږي چې انسان دینداره او مرګ ته نږدې بېدین شي، بلکې دا خو دینداري او بېدیني ده. داسې م کېږي چې یو انسان مسلمانی او مرگ ته نږدې مرتد شي، کافر شي.
اعتبار اخر خاتمه لده الله سبحانه وتعالى زموږ اخر خاتمه په ایمان سره کی. بيدلت دغه مسله ده چې دا شرک اکبر د اصغر دی هغه تفصیل دی کوم چې موږ مخکې بیان کړی دا غینه بعد حدیث ته وله عن عقبه بن عامر وإذا حديث إمام أحمد بن حنبل رواه ده عقبة بن عامر رضي الله عنه مرفوعا إن غير الرسول صلى الله عليه وسلم نبياني من تعلق تميمة تاتيخ بالزروترو التاويز بوري أو تاويز واتش أو تاويزون استعمال أول يا قو تاويز هرا غشيته وجتيزان تاج تاويز هرا غشيته وجتيزان تاج لك من شو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من بناني سوبا الله بورد الشيطان رتل الشيوين الدقنا التعويذ غست الشيوين يعني دي زان دا بچ كولو دا پارا دا كار كي بناي بدا غشي بوري وني ويو قسمة نو التعويذ صرف دا غنه چه تعويذ ويلشي چه زين تاغ رازي چه پا چرلا كي پا کپڑا كي سلی کل کڑی دي یا پا پانا كي بدل ور کڑی دي نا كي دي شي تاري کی دیشی بل سے شیو کی دیشی بل سے شیو کی دیشی دقی تعویزی کم چی مشہور دو دی مسلم تفصیل روانا من تعلق تمیمتن نچاز لچی پا تمیمی پوری پا تعویز پوری وطل لیشو او تعویزی استعمالو خاگور پا عربی کو تا تمیمہ وی او تعویز وطم وی او مشہور تمیمہ دے نو تمیمہ وطا سوی تمیمہ وطا دی دا پا عربی چی دا کاری تمام شی دا کاری سی شی تمام شي كم جي دي غواري زكا دي تميموي فلا أتم الله له پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتخيري کر دي والله دي دكار دي سر بورنه كيوي ومن تعلق ودعا او چاچه ودعا زولن دكرا استعمال کر ودعا جمع دا الودع دا او دا آغا کانو تویل کیگی چی دی دریاب ناغسته کیگی او دا دیده پار خلق استعمالی وی دا چی انسان استعمال کی نو نظر پی نلکی نظر کیگی نا او بل دا چی پیریان پی نمسلط کیگی تسو بیدری دی بازو دی گوتی دی گوتی کی چی دا کم کانه لگی دلی دی سرم عقیده اگر مشہور کانے دے کمیو دا فیروزا دا غیسر عقید دے یا بلدی سی کانے دا شرک کی دن نراجی گورے دا کانی بسوک کی مانا یعنی زیب حیران شما دا خلقو تا خو شکر ویستا پکار دی او الحمدللہ ویل پکار دی چی الحمدللہ اللذی عافانی من مبتلاہم بی چه اللہ شکر دستا چه تا من بچ ساتلیو دا آغا سنه چه دوی بکی مبتلا چه اوز دا کانه ره پا گوتهی که لگه دره ده بس مصیبت راولی و ده بس مصیبت لره کی خدا پا شرک دن رزی دا ودعا دا فلا ودع الله له اللہ دی ولوی دا سر خیر ورنکی و دا خیری دا چه دی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی چاچی تعویز پا غاڑا کو اللہ دے دکار دے سر پورنے کی او چاچی سکانے مانے بل سے شے واچو استعمالی کو اللہ دے دے سر خیر ورنے کی وفی روایت او بل روایت کی دی من تعلق تمیمتا فقد اشرک چاچی تعویز سر تعلق ساتو تعویز پا غاڑا کو انو یقینا دے شرکو کو تا حدیثم امام احمد بن حنبل رحمه الله راوله ده او پا نورو کتابونو کمشتی دا حدیثون یاد ساتی دا معنی دکه چرا روان باب کی دا تاویز پا تفصیل کی با دیتا زورت رازی وی چا چی تاویز استعمال کو سی وکو شرکی وکو دیت دا شامل لی هر ستا شامل لی هر ستا تاویز چی اگر پا کاغذ کی سمنتری منتری ولی کی غیر اللہ تا چغی ہوئی او بے پا یو کپڑا کی بند کی یا پا سرمن کی بند کی او اگر سرطار وطلی نا امیل پشانی انسان غاڑی تا چی دا بکی دن را ہے یا پا لاس پوری وطلی دا بکی دن را ہے یا گاڑی تا سشے وطلی
نو دا به کې دنه راغ. زه غواړم چې تاسو ماته بیان کړئ هغه څه چې تاسو لیدلي دي، نو دا نور ملګري به تم فایده واخلي او زما په علم کې به اضافه وشي. ها ها ګیدل سنگي، دا ګیدل سنگي چې دی دا دی بعضو خلکو یخو دی یا استعمالی زوړندی وي، د دې دلاسه سړی مالداره کېږي م وایي، دسې م وایي، وایي د دې دلاسه سړی مالداره کېږي هم چې دا چا سره کور کې پروت وي بس دی مالداره شو. او دومره عقل یې نشتی چې ټول عمر له دا ګیدړ چې دی څه کوي، دا چرګان خوري پردي او په دې پسې ګرځي را ګرځي، دی خپل حالات تشي برابرولې او دی چې دی وایي دا چې د سره پروت وي نو مالداري به راشي. ښه ماشوم چې جاړي نو خپې ته ولا تعویز واچوي او چې د له جړا دې سره بندي. دا دی دغه کې کېدی شي راشي او کېدی شي نه، خو دومره ده چې دا مسله د دې د چې عقیده خرابه ده، دا د بدفعالۍ مسله ده چې یو سړي سره بټوه پرتی په جیب کې، نو دې بټوې سره یې عقیده وي، وایي دا بټوه په ما خرځي دې کې پیسې لري، نو چې د پخانی به یې ښو دي هغه زری زری شي وایي دې کې پیسې ډېرې راځي، نوي بټوه چې زه والم نو هغه په ما ښه نه راځي. دا د بدفعالۍ باب به هم په دې کتاب کې راځي چې بدفعالۍ کولو څه حکم دی هلته بیا دلته په دې باندې ښه مثالونه بیانو. خو زه دغه شي نه غواړم، دا کمې چې تړلي یا یې زوړنګ کړي ده تاسو څه څه لیدلي؟ د کور مخې ته دروازې ته سپیاکه را ځوړندول وایي دی د مصیبت او د بد نظر نه ساتي. زړه سپلۍ د کور مخې ته ځوړندول، دروازې ته تورې چیرلې ځوړندول، جنډې ځوړندول لګول، چې کوم څاروي باندې قرباني وکړي د هغې اخکر په کوټه باندې یا دروازې باندې سزي کې کېږي، د دې دلاسه مصیبتونه ختمېږي. قرآن مجید روالی په سجبوړي کېږي وایي یې نه، خو دې دپاره چې دا ګاډ اکسیډنټ نه کېږي او څوک یې نظره نه کړي. بل قرآن په کور کې په داسې ځي کې یخو ده چې ته څنګه ورننوځې ستا په نظر ولګي، مخامخ پروت وي او دومره بره یخو دی چې لاس ولا څوک ونه وړي، ځکه چې بیا پکې مسلې بیانوي او مسلې خو بیا د خلاف دي، ځکه چې کوم کار چې دی کوي دم په دې قرآن کې نشتی. سبحان الله، دا قرآن چې کوم کار دپاره یخو دی دی که دا قرآن کولاو کو د دې کار د قرآن خلاف دی، نو ځکه خو کولاوی نه مازوی کنه قرآن به نه وي، دا چا کار دی؟ دا وي د علماو کار دی، دی تفسیر به نه ګوري، وي د قرآن مثال د غټې غوښې دی او د امتیانو مثال د ماشومانانو دی د عوامو، نو د عوام د ماشومانانو خېټه چې دی په غټې غوښې سره څه کېږي خرابېږي، نو دا غټه غوښه دا د دې عوامو نه ده، دوی له به کچه غوښه ګوري تنکۍ او هغه قیسې دي د بزرګانو په هغې سره خېټې نه خرابېږي. نه دغه دې کې نه راځي، موږ دې شی وایو چې جوړن کړي پس کې تورې چیرلې په پټو کې په ځمکه کې په فصل کې د تورې چیرلې استعمالول د دې لپاره چې خیر پکې راشي او د مصیبت نه الله ساتي، دا هم شرک راځي. او په هر کور باندې لپاسه او په ګاډي ماشاءالله تبارک الله هذا من فضل ربي وایتني بلکلي، دا
دم نرواتي ها د کوسونه چې دی خزلی راجمه کوي او به لوګي کوي چې نظر یې نه کوي ماشوم د سر لاندې بالغ لاندې چاړه یې خو چې نه یېري دا ځکه دغه وایي دا شیخ عبدالسلام رستمی رحمه الله هغه دا واقعه بیان کړې وه د پیري په باره کې چاپېری وایي چې دا انسانان څه قمقلان دي وایي چاړه د بالغ لاندې کی دي وی دي زره سو پیری اندر جنو سو چاړه چې پرتی نو موږ دې سي لري ګور بالغ لاندې پرتی یو پرتی دی ها بل څه چې کور نه وي جوړ کی نه اول وته قران ورننه نه بس د دې لپاره چې مصیبتونه نه په امان کې دا مسلې ساتي چې ګوره موږ دلته دا مطلق فتوا نه ورکو چې دا ټول شرک اکبر دی شرک اصغر دی یا صرف ناروا دی هر مسئله کی تفصیل لے خو طول بنیادی پا دی کرازی چی ناروا کارو ندی طول سا دی ناروا دی بیا با کی دن خپل خپل تفصیل لے ماشوم بانی لپاس باتنگرن زورن کی چی دا وچ شی نو کدی نظر شوی اغا اثرات بختم شی نور سا ندم بدفالی دا دکان ته په شان نه وته وی دې سره برکت ها کونجه کې وبندونه چول ما شومانانو ته وی جبې شوی ده د دې دې کې د نارځ په شرک اصغر کې ها سپیرلی لوګي کوز نظر ماتی نه پاره د غیر شرعی کار دی بس سه چه قرضداری نشم چه په ولاړه ګیره منګزې بیا به قرضداری کیږي نه ښه په ولاړه مه منګزوه بیا به قرضداری کیږي او دا کومې چې بالکل نه منګزي او نشتي دوی خو بالکل د قرضداري شي او بالکل پوه شوم په دې باندې صحیح څه خاص کول د مال او د فصل د خاصو کسانو دپاره خو دا مسله دې سره تعلق نه ساتي دغه شان د ګاډو پورې اډو کی تړل او تورې چړلې وته تړل او د ماشوم پیزار وته تړل وې دې د پاره چې لګړې د مصیبتونو نه په امان کې ټول ناروا کارونه یې نظر پام ناروا دې څه ثبوت چې دې سره نظر ختمي د څه شره او چې مړې به په کوم ګاډي کې راوړو به توره چرګه لاله ولا دې لپاره چې دې ګاډي د څه مصیبت و نه راشي دا عقیدې دي ټولې زموږ د خلکو دي دا بهر د خلکو نه دي ځکه چې تاسو ته دا وایم چې دا کذې بیانومه د ځان نه نو چا چې دا کار نه لیدلی نه هغوی دا اوس دې د کوم ځای خبرې کوي دا خو نشتي خو دې لپاره چې تاسو یې بیان کړي چې دا ملګري واوري چې او دا زموږ په دې خلکو کې دي ستا پوښم چې بار ته بوتو شمه کو او چې دا قران برني ولې دوی به ګلان دی وزینو دای چې سلامت بو په سره چې ټول ناروا کارونه او دا به شریعت کې نشتی دغه شنده باز
زنانه دي سي کوي دي سي اميل اچولې غاړې ته چې هغه اميل کې دننه څه ذکر لیکلی شوی یا د الله نوم پکې ده پکې دم ناروا دی اګر کې شرک کې نه راځي ځکه چې د الله نوم او قرآني آیتونه ځوړندول یا د دې لپاره چې دا نظر ختم کړي یا مصیبت ختم شي مصیبت رانشي لکه څنګه چې په ګاډي کې په سویچ بورډ باندې قرآن یخوي دا ټول په ناروا کارونو کې راځي اګر کې شرک کې نه راځي ما تاسو په اولو کوي چې دا څومره کارونه چې ذکر شو په دې ټولو باندې یو فتوا نه لګي چې دا شرک دی بلکې دا ټول په دې زمره کې راځي چې ناروا دي بیا د هر یو لپاره جدا تفصیل لري او الله سبحانه وتعالی دې کارونه زمونږ معاشره پاک ساتي دا غیر بعد یو روایت راوړی دی ولی ابن ابي حاتم وی ولی ابن ابي حاتم ابن ابي حاتم وی د ابو حاتم زوی الرازي عن حذيفه رضي الله عنه ده حذيفة رضي الله عنه ده روايات نقل كي حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه مشهور صحابي چه ده رسول صلى الله عليه وسلم روزون بلده سره أنه رأى رجلا في يده خيط من الحمى ويو كسي ولدو چه ده غب ده لاس بانده تاري تاو کرو ده تبی ده لاس تبی نیولو نو بی تار راغسته وغیر ده خبر لاس نه یا ده مت نه یا دې سنگل نه تاو کړو چې دا بیماری می خش حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه سره ورید فقطعه اغه دې سکو اغه دې بریکو بدایت وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون او ډیرو خلکو ایمان نه درو وړي په الله باندې مگر سره دا غي سره شرکوم کوي نه دې دې سړي چې ایمان دا وی کوي او سره سره سدي مشرکان دي په دې کې ډېرې زیاتې فائدې دي په دې روایت کې یو ګوره ناروا کار هغه دا کړی دی چې تبې نیولې ده نو هغه تار استعمال کړی بیا د حذیفه رضی الله عنه رد ته وګوره او هغې ته یې پرېږو نو کوم ځای کې چې ته تعویز ونیسه شی ویني هغې د پرې کولو د ختمولو کوشش کوه إلا دا چې مصیبت تی ډیر جوړیږي بیا نه موږ لږ سات مخکې وي چې ته یو ناروا کار وینې هغه به څنګه بدلې د هغې لپاره درجات دي دا نه چې موږ ډاري کور ودانکي بله مسله په یو روایت کې ورسره داسې راځي وي حذیفه رضی الله عنه دې کس ته وي وي لو مت وهو عليك لو مت وهو عليك که ته چې ته مړ شوی وي په داسې حال کې چې دا تار د باندې وي ما صليت عليك ما د باندې جنازې لمونځ نه کوه وړې مسلې خو نه وي چې زه خیر ده خیر دي ولا مسلې نه دي او دلته اهمه فایده هغه ده چې ډیرو خلکو د ایمان دعوې کړي دي او سره د هغې شرک کوي دا خو واضح ده زموږ په دې ملکونو کې د قبر پرستو ته ګورې نه د صوفیو ته ګورې نه د پیري مرادۍ والا ته ګورې نه د ټول یو به کوم ځان ته دا نه وایي چې زه مشرک یم ټول ځان ته څه وایي مسلمانان سره د دې چې وي زه مسلمان یم او زه مؤمن یم د په شرک پروت دی دا تعویزونه چې استعمالوي دا تارونه چې استعمالوي دا یو شی بل شی چې ځوړندي دا شرک دی نو چې شرک دی نو دا سړی د ایمان دعوم کوي نو سره د ایمان په څه کې پروت دی په شرک پروت دی الله یې چې موږ ساتي مؤلف رحمه الله په آخره کې اصول مسایل راوستي دي باب نه هغه ذکر کوو په باندې به درس ختم کوو فيه مسائل ويبديك مساليد الأولى أولاني مسألة التغليظ في لبس الحلقة والخيط ونحوهما لمثل ذلك وإذا خبر وازيه شو الشريعة بديك الديرة سختي كده بدي باب كي چه بنگڑے پلا سول کڑا پلا سول یا تار یا داغی پشنبل سشه الثانية دوما فائدہ أن الصحابي لو مات وهي عليه ما أفلح ويدين دا مسألة ثابتة شوا چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم چاقه سلے وولی دو پا مت بندی کلاو دا صحابی وکنو صحابی وکن وی صحابی تا پیغمبر وی کتا مر شو دا دا بانی ونو کامیابی دی نیشتی نو مؤلف رحمه الله وی نوی چه پا امتی بندی ناغتا با کامیابی دا کم زندراش صحابی تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا وی الثالثة
دريمة مسألة أنه لم يعذر بالجهالة والجهالة سر دي معذور نشو والجهالة سر يعني جهل عذر دي وكنا وديك لك تفصيل دي خو حاصل ده تفصيل ده دي چه جهل بدو قسم دي جهل بدو قسم دي جهالة بدو قسم دي يو آغا جهالة چه انسان باقي معذور گن لیکي او بل آغا دي چه باقي معذور نگن لیکي لكوسي ولا قد يوم ملك دي علماء بكشتي دي توحيد دعوت بكي شوي دي قرآن و حديث بكي خوازيها بين شوي دي خود نمنل ده نمنل سنة سبانه كولو ده نمنل و ده بند وس حجت سده قائم شوي دي او ده پا شرك واقع دي ده چه تا کوشش نده کرده چه دي مسئله تا پوسو کی ندر علماء خواله ورغله ده نه پا دی بنیزان ده پوکول کوشش کرده نو ده معذوره ده پا دی جهالت سر نده معذوره دوی ما آغا ده چه آغا پا دیسی بانده کی مثال کی پیدا شوه ده پا دیسی غر کی پیدا شوه ده پا دیسی زنگل کی پیدا شوه ده چه رئیس نه نه خبر نو تدا پتشی شرک ستوئے نو تدا پتشی توحید ستوئے دیس نا نیا خبر او نالتا چا دیس دعوت کی او دے مرشو پا دغا حال کی او دے پا شرک واقع شیو دے معذور گنے لکی پا جہلت سرکن دے معذور گنے لکی زکر چی کدتا پوس کولے مخواغلارا نشتی کدتا پوس کولے ناغلارا نشتی او پا دے مسئلہ کی ندیر خلقو دا سوال جوابو شو اکثر دا خلق تا پوس کی چی زمانگا مشر او پا دی حال ملو ابا معذوره او کنبی معذوره نو دا غی جواب دکم چی ما وکو چی جہالت پا دو قسم دے دی یو سر انسان معذوره گنے لکی دی دویم سرنا الرابع سلو رو مسلا انہو لا تنفعو فی العاجل بل تضرو لقوله لا تزیدوک الا وحنا وی پا دنیا کی دا کلیز ورن دولو کانی زولن دولو تاویزون استعمال ولو دا چلی ملی وی دا تالا ایس فائده ندرکی بلکه نقصان بدل درکی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر صحابی تووی وی کدا دا بانین و بیماری بلی خزیاتش بینزو مسالا الانکارو بالتغلیض علی من فعل مثل ذلك وی چی کل دا کاروینی او تا پی رد کن و خسخ رد ببی کن لینا کم زیر دا مسالا واغست رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر وزارك ماتك لريك السادس اشبقوا مثلا التصريح بأن من تعلق شيئا وكل إليه وإذا مثلا موازية شوى ستشاب وسشيبوري زلو وطلو الله بيدغشي توالك وما مثلا التصريح بأن من تعلق تميمة فقد أشرك وإذا خبر موازية شوى تاويزون استعمال ولسلي شركتي الثامنة التوى مسألة أن تعليق الخيط من الحمى من ذلك دا مسألة موازية شوى تبا يسلم عندي تبي أو تاري استمالكي دا دي دا بارجلة تبا ختمشي دا بماري ختمشي دا مو يبدغ الشرك دا نرازي نهام مسألة حذيفة رضي الله عنه يدغ آياتوي هلاك دا آيات خو الشرك أكبر مباركي دي خو يدين دا وازية شوى چه صحابه کرامو با شرک اصغر دا پارم استدلال دا آغایتون نکو چه آغا با شرک اکبر دا پارم لسم مسلا ان تعلیق الودع من العین من ذالک کانی مانی استعمال اول دا دی دا پارا چه دا بد نظر نبد شم دام پا شرک کرازی یو لسم مسلا الدعاء على من تعلق تمیمتا ان الله لا يتم له ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له أي ترك الله له الدين هذا ثابت شوى تسوك تعويز استعمالي خيري وتشويري تشالله دي دكار دا سر پورا كينا وسوك تشكاني استعمالي الله دي ولا سر خير نور كي خودلت دا فايدة دا ساتي تشي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواهوية خيري كلي دي خودیزی که با دیسی تنکه چی پا چا دی دا تاویز ولیدو یا کردی ولیدو یا بلس شیدی ولیدو تب آغا تا خطاب که دا نوی تب عام خبرو که ولیدو که چی دا خطاب نبا دی پا دی خپل جهالت بانی بیا
خمزبوط و دریگ لکه اوسی سره دی تاویز اچوله تو تا تاویز دی استعمال کرده اللہ دی سره ستا کار پوره نکی دی سره که دیشی دی پا خپل کار که خور ننوزی ما عام خبر انسان کولیشی دیشی التم ثابت تی پرون منگ سره حدیث تیر شو چی او سره دی سشی تو رک شوی دو جماعت که اعلانو نکی نصب ہوتا ہے اللہ دی تا سره ملاو نکی نو دلتا ما قشان مسئله ده دی سره دا بابو مختتام تورسی درسو مختتام تورسی دو روان چی کم باب ده آغا ما جاء فی الرقا و التمائم دمونا و تاویزونا التا با تاویز بیا تاویز خو عام تکه ده منگوی چی با تاویز که دن دا غطارو مراغی کانه پکی مراغی هر سب پکی رو خو بیا دا دیر خلکو تا دا اشکال لی چی دغت تاویز کم که چی قرآنی آیتو نی او دا اللہ نمونه اخو منگوی چی ناروا دی سی خبره چی دغم ناروا دی خو شرک نده خود دی مسئلی تفصیل سرد دلائلو چی ولی دام ناروا دی دام انشاءاللہ پرنوان درس که بینو نو دا درسونا دیر اهم دی کوشش کوی چی دی تپارا حاضری گی دغشان یو خز دا خاون سر محبت نکی او خاون دا خیز سر محبت نکی دا دیر پارا سشی جوڑول و سی استعمال ول دا پا شرط کی سا حکم لری دا انشاءاللہ پرنوان درسونا کی بینو اللہ سبحانه وتعالی منگ پوو کی پا توحید باندی واللہ سبحانه وتعالی منگ لے مرک پا وقت کراولی چی منگ پا توحید و پا سنتو بانی مضبوطیو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.